د ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. زه اسدالله زمریم، د ځانګړې مرکې په وړاندې کولو سره ستاسو چوپړ کې یم. په دې خپرونې کې راسره د تخار ولایت د سرحدونو اقوامو قبایلو ښاغلی رئیس مولوي احمدالله طالقاني راسره مېلمه دی او د دې ریاست پر کړنو فعالیتونو همداشان پر ستونزو غږېږو. رئیس صاحب، خپرونې ته ښه راغلاست. سلامت اوسئ. تاسو ته هم هرکلی وایم. خدای مرکله راولره. طالقاني صاحب، مخکې له دې چې نورو پوښتنو ته لاړ شو، په پیل کې تاسو خپل ځان د افغانستان ملي راډیو تلویزیون درنو لیدونکو ته راوپېژنئ چې مولوي احمدالله طالقاني څوک دی، چیرې زیږېدلی دی، زده کړې تر کومې کچې پورې کړي دي، او همداشان مخکې له دې چې تاسو د تخار ولایت د اقوامو قبایلو د رئیس په توګه معرفي شي دنده پیل کړي، مخکې څه کارونه کول؟ مهرباني صاحب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: يد الله على الجماعة. لهرتنا مخكي د رادیو تلویزیون ملي د ولایت تخار راغلی زمری ورور ته، ورسره کوم ټیم چې دلته راغلی زمونږ ریاست ته، موږ سره یو ځانګړې مرکه لري، دوی ته هرکلی وایو او براتګ مو خوشحاله شو. زما نوم ده احمدالله او تخلص کوم طالقاني، د تخار د ولایت د مرکزی ولسوالۍ تعلقانو د چینځیو د کلي اوسیدونکی یم. ما خپلې دیني زده کړې دوره فراغت هغه پاکستان کې سوی ده 2006 عیسوي کال کې، او بعد له هغه نه موږ عصري زده کړې پوهنتون ته په تخار کې وویلې. عصري زده کړې په تخار کې دلته وکړلې، پوهنتون نه فارغه شو. ډېره مننه طالقاني صاحب. کوم وطن طالقاني صاحب راځي د اقوام قبایلو پر مسؤلیتونه وغږېږي، چې د سرحدونو اقوام قبایلو ریاست څه مسؤلیتونه د ټولنې او خلکو پر وړاندې لري، او همداشان آیا دې ریاست کې پخواني کارمندان اوس هم دنده ترسره کوي که نه کوي؟ تاسو کارمندان د کار څخه څنګه رضایت لري نه لري؟ مخکې له فتح نه زه به یوه خبره تا ته یادوري وکړم. مخکې له فتح نه منګه چې کله په دشتو کې اوسېدلو، په علاقو کې اوسېدلو، نو هغه وخت کې هم زما دنده دغه د سرحد څارنه وه. د قومونو سره دیدنې وې، ناشتې وې، خلکو سره همغږي وه. او کله چې فتحه راغلله او لله الحمد اسلامي امارت پیروز شو په ټول وخت باندې سده که نه حاکمیت پیدا کړ، منګه خپل مسؤلیت چې د ریاست چارې وې هغه هم په صحیح توګه باندې په مخه بوتللې. او مخکې له هغه نه دلته خو نور حکومتونه اوسېدل، او موږ چې کله راغلو موږ خپله روابط د تخار د 14 ولسوالۍ د قومونو سره، متنفذینو سره، علماو سره، همدا رقم د سرحد د څارنې دپاره ناستې، خلکو سره همغږي، ملاقاتونه دا زیات کړل. د خپل ریاست چارې تنظیم کړلې، منظم هم کړلې، او کارونه هم ډېر په منظم شکل همسې په مخه باندې بوتله. تر تاسو پورې الحمدلله ټولو قومونو سره، ټولو وګړو سره ښه روابط لرو، ناستې لرو، همغږي ورسره لرو، او وخت په وخت سفرونه ولسوالۍ ته کوو. په دې ریاست کې اوس هم هغه پخواني کارمندان دنده ترسره کوي، کارونه یې څنګه دي؟ تاسو کارونه رضایت لري که نه لري؟ نو موږ سره د تېر نظام کارمندان هم شته. زمونږ مجموعه پرسونل 10 نفره ده، خو په 10 نفرو کې یو څلور دانې پنځه دانې پخواني کارمندان راسره دي، هغه مسلکي دي، نو زده کړې کړي دي، هغه مسلکي دي، تجربه لري، د هغوی نه موږ استفاده کوو او د هغوی له کارونو موږ خوشحاله یو. ښاغلي طالقاني صاحب، دغه ټکي ته تاسو اشاره وکړئ، کله چې تاسو تخار ولایت کې د سرحدونو اقوامو قبایلو د رئیس په توګه معرفي شوئ، نو تر اوسه پورې په دې ریاست کې تاسو کوم اساسي بدلون راوستی دی؟ موږ چې کله دلته راغلو نو موږ یو
اساسي کار دا وکړ چې زمونږ الحمدلله دغه کوم ریاست چې یو د دغه اجناس وسایل ټول شیان هماسې محفوظ وساتل، ضایع نه سو راښکاره. او پس له دغه نه هغه د ادارې چې کوم مدیرانو مامورینو مو او د ملتونو سره م ناستې وکړلې، خلکو سره م ټولنې وکړلې، اجتماعګانې م جوړې کړلې، د علماو سره، د متنفظینو سره، د جهادي رهبرانو سره، اکثره قمندانانو سره، جهادي نیک خلکو سره دا چارې م جاري وساتلې او د تروسه پورې خلکو سره م ښه روابط. دا چې دغه کوم فعالیتونه چې تاسو ترسره کړي مخکې له دې نو دا فعالیتونه نه وو شوي، نو مختص دغه ټول فعالیتونه د اقوامو قبایلو مرکز ته ول. نو زه یو چې درته ویلی سم چې مخکې خو یو جنجالونه وو، او بل تیر حکومت فقط متمرکز په مرکز باندې وو، صد په تعلقانو په ښارو کې دوی دلته فعالیت درلوده، له دې جنه بیرون دوی تګ کتنه څارنه سرحد نه شو کولی، ځکه چې د هغوی ساحه ډېره محدوده وه، نه شو کولی چې هغوی داسې د ولسوالۍ کې د قومونو سره د منطقې څارنه وکړي، د سرحد نه څارنه وکړي، هغوی دا کار نه شو کولی. خو الحمدلله د اسلامي عمارت په راتګ سره او د دغې مبینې فتحې په راتګ سره ټول قومونه اوس موږ سره دلته همغږي دي، ناستې راسره لري، وخت په وخت ملاقاتونه ورسره کوو، د هغوی ستونزو ته موږ رسیدګي کوو. په هره میاشت کې زه هر ولسوالۍ ته یو سفر لرم، هر سفر مې څلور پنځه ورځې دربر نیسي، د خلکو سره هلته موږ خپلې مشورې شریکوو، هغوی موږ سره خپل ستونزې شریکوي، او دغه ستونزې هو به هو بیا زه د ولایت سره او د اړوند ریاستونو سره شریکوم، تر څو د هغو خلکو ستونزو ته حل لاره پیدا شي او رسیدګي ورته وشي. مننه طالقاني صاحب. یو شمیر په دې باور دي چې د تخار د سرحدونو اقوام قبایلو ریاست خاص یو قوم لپاره کار کوي، یو قوم د چا تر لاندې لري، نو وایي نور قومونه دومره توجه نه کوي. ستاسو نظر دې برخه کې څه ده؟ زه به یو شی درته ووایم چې الحمدلله د زمونږ د اسلام د مبین دین په دې چوکاټ په رڼا کې زمونږ د الهي احکام چې ده هغه ټول امت ته راغلي دي على الاعتدال. نو که چېرته موږ فعالیت کوو موږ ټولو قومونو ته به یې کوو او د ټولو خلکو مشکلاتو په نظر کې نیسو، دا به نه وایو چې دا څوک ده او دا څوک ده، دا قصې په اسلام کې اصلا جای نه لري. موږ ته انسانیت، اسلامیت او افغانیت دا مهمه ده. هغه چې هر څوک کوم چې زمونږ یو چا ته لاس رسی کېږي، لاسنیونه یې کېږي، هغه زمونږ ورور ده، هغه زمونږ وطندار ده، هغه زمونږ عزیز ده. موږ په ایمانداري سره درته ویلی سو چې موږ بغیر د کوم توفیر نه خپل قوم ته، خپل خاورې ته، خپل اسلام ته متحد یو. ډېره مننه طالقاني صاحب. راځو دې ته چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې د کوچیانو آمریت اوسمهال ستاسو ادارې سره یوځای شوی، ستاسو شرط لاندې کار کوي او په مدیریت بدل شوی دی. په ځانګړې توګه تاسو د کوچیانو په برخه کې څه کار کړی؟ مثلا د هغوی د روغتیا په برخه کې، د څښاک اوبو په برخه کې، همداشان تاسو د تخار پوهنې ریاست په همغږي سره د ماش د دغه کوچیانو د ماشومانو د زده کړې په برخه کې کوم کارونه کړي دي؟ مخکې له دې نه چې هغه موږ دلته راغلو، نو د کوچیانو امیریت یو مستقل امیریت و، نو پس له هغه نه عمارت تصمیم ونیوه چې دا امیریت په مرکز کې ریاست یې مدغم شو په وزارت کې، او په ولایاتو کې د دوی امیریت مدغم شو په سرحداتو ریاست کې، هلته مدیریت جوړ شو. نو چې کله هغه اداره موږ را انتقال کړله، نو د هغوی د تاپیس اصل موجود نه و، سرخیلان یې خیالي و، داسې سوانې نه درلودلې، د تاپیس نه و خیالي ول، یعنې خیالي دا معنی چې په نوم باندې سرخیلان و، اما سوانې نه درلودلې، موږ سره دلته شرعي وثیقې نه درلودلې، وکالې کاوه داسې خیالي شکل کې و. ټول کارونه، یعنې زیاتره کارونه د کوچیان د امیرت خیالي ول، اکثره خیالي و، په نوم باندې و. نو موږ هغه دپاره یو ډیټابیس جوړ کړ، هغه کوم سرخیلان چې وو دغه دپاره سوانې جوړې کړلې، هغوی دپاره شرعي وثیقې جوړې کړلې، د وزارت د هدایتو مطابق د طرزالعمل د کوچیانو د ریاست د طرزالعمل مطابق موږ هغه ته سرخیلان وټاکل، او دا پروسه لا جریان لري، او د هغوی دپاره څه ده که نه وخت ناوخت خپل دغه د هغوی ستونزې خلکو سره شریکې کړي، وزارت سره هم شریکې کړي دي، د مؤسساتو سره هم شریکې کړي دي، د تعلیم و تربیه سره هم شریکې کړي دي. زه بار بار هفته کې یو ځل،
دوزلی د خارجي موایسو سره ناستې کوم چې د کوچانو د خلکو د څکا کوبه همدا رقم تعلیم او تربیه مسله ده. د روغتیایي بخش کې هغه موږ یو سهار کلینیک لرو، هغه دوه لري، هغه ځي د هغوی لاستوی کوي، د هغوی محلاتو ته ځي، د هغوی د کورونا نه، د هغوی د ماشومانو د دوا نه بخبري کوي. د هغوی د مواشیو په باره کې موږ موایسو سره ناسته کړې ده او لا جریان لري چې د هغوی د مواشیو ته ادویه ورسیږي د مرض په وخت کې چې هغه تداوي شي، او نور رقم دا رقم خیریه موایسې چې کوم بشري کومکونه کوي هغوی سره لاسنیوی وشي او د هغوی ستونزو له لارې د حل پیدا شي. موږ دا جریان ګړندی روان کړی ده. پرته له دې چې تاسو ویلي چې یو سیار کلینیک دی، نو په عمل کې نور څه کارونه شوي دي؟ او دغه زیاتره دا کوچي ورونه په تخار کې په کوم ولسوالۍ کې اوسېږي؟ نو موږ خو یو سیار کلینیک لرو، هغه خپل فعالیت جاري ساتلی، او اوس یو قرارداد بل یو مؤسسې سره سوی ده په نامه د او سی سی ډي چې دا نوی قرارداد ده، او انشاءالله العزیز په نږدې وختو کې به کارونه شروع کړي. دوی ستونزې به تر یو اندازې پورې د ادویې له طریق نه حل شي. او بله کومې خبرې ده چې تا اشاره وکړله چې کومو ولسوالیو کې اوسېږي؟ کومو ولسوالیو کې اوسېږي؟ کوچیان زیات دي. موږ په مولای کوکچک ولسوالۍ کې کوچیان زیات لرو، په شکمش کې کوچیان لرو، په مرکز کې په باره کې کوچیان لرو، همدا رقم دغه یو دیارلس څوارلس والۍ کې موږ کوچیان لرو هلته میشت. کورم ودان مننه رئیس صاحب. کیدای شي په دې هکله ووایي چې په تخار ولایت کې قومي جرګې څنګه روانې دي؟ تر اوسه پورې مو د جرګو په واسطه تاسو کوم پخواني دښمني حل کړي دي؟ خلکو دو قومو په منځ کې چې دښمني یا ترګاني اوسېږي دا مو حل کړي دي نه که اوسېږي؟ داسې یو موضوع کیدای شي چې مثال نه وړاندې کړي. بلې، هو، د تخار ولایت د قومونو سره موږ درې نوې ناستې کړې دي د مختلفو. په دې کې یوه لویه جرګه د موږ جرګه جوړه کړه، چې هغه کې خپله وزیر صاحب نوري صاحب وزیر زموږ د سرحدونو او قومونو قبایلو چارو حضور درلوده، او هغه د اسد په میاشت کې وه چې څه باندې 500 متنفذینو علماو روحاني شخصیتونو شرکت کړی و. نو دغه زموږ لویه جرګه وه چې هغه کې دولتي اراکین موجود و، هغه په یو هوټل کې موږ ترسره کړله. دا مې یو غټه لاسته راوړنه وه. او نورې جرګګۍ هم په ولسوالیو کې چې سفرونه کوو موږ هلته د ولسوال په همکارۍ سره هلته قومي سپین ږیري متنفذین راغواړو، هلته بیا موږ وړکې وړکې جرګګۍ ورسره نیسو تر څو د خلکو ستونزې، د خلکو مشکلات دولت ته راورسوو، هغوی ته د حل لاره پیدا کړو، او خلک د دولت سره همکاره اوسېږي او همغږي اوسېږي تر څو قوم او دولت دواړه سره یو لاس او وحدت کې په مخه باندې لاړ شي. کورم ودان رئیس صاحب مننه. درنو لیدونکو او اورېدونکو، تاسو د ځانګړي مرکې لیدونکي او اورېدونکي هستئ. په خپرونې کې راسره مولوي احمدالله طالقاني د تخار ولایت سرحدونو قومونو قوم قبایلو رئیس راسره مېلمه دی. رئیس صاحب، په دې هکله ووایئ چې تاسو د کوچیانو د سرخیلانو سره ناستې لري که نه لري؟ همداشان په دې برخه کې تاسو سره دغه نور ریاستونه چې دي موسسې دي څومره همکار دي تاسو سره؟ ښه خبره ته دې اشاره وکړله. موږ هر وخت د کوچیانو سرخیلان راغواړو، هغوی سره موږ په میاشت کې یوه ناسته لرو چې د هغوی موږ ته خپل هغه مشکلات دلته کتبان یا شفایي ووایي. نو موږ بیا د دوی مشکلات هو به هو هم د وزارت سره شریکوو، او چې فرصت پیدا کړو او ضرورت ورته لیدل کېږي دغه سرخیلان موږ ولو مقام د ولایت سره هم کېنو او کېنو ولې میدي. او د دغو ستونزې موږ د خیریه مؤسسې سره هم شریکوو، کتبان هم ورته لیکو، شفایي هم ورته وایو، او د خپلو اړوندو ریاستو سره هم دغو ستونزې موږ شریکوو چې دغو مشکلاتو ته لاره د حل پیدا شي. دا کار موږ تکرار هم کوو او آینده کې ریاستونه کوم ریاستونه چې تاسو سره کار کوي، یعنې ستاسو شرکای کاري دي، تاسو سره څومره همکار دي؟ کوم مؤسسې چې تاسو سره په دې برخه کې کار کوي څومره چې تاسو سره همکاري کوي؟ تاسو سره څومره شی همغږي لري؟ تاسو هغو سره څومره همغږي لري؟ نو موږ خو هغه کومې خیریه مؤسسې چې دلته تخار کې مقیم دي اوسېږي، هغوی ته موږ خپل هغه د سرخیلانو چې کومې ستونزې دي هغه هم ورسولي. خو د هغوی لخوا نه موږ ته داسې مثبت هغه نه ده راکړله سوی،
یعنی پیغام نه درکړل شوی چې عملاً تللی د خلکو ته سره کومک کړی، خلکو ته یو مثلا لاره جوړه کړي یا یو اوبو دپاره سا ورته ښکلي، خو وعدې راته راکړي دي چې موږ انشاءالله په آینده کې دا پلان لرو چې موږ د تخار د ولایت د کوچیانو ستونزو ته لاره د حل پیدا کړو. نو دا وعدې راسره کوي خو عملاً تروسه پورې خبره چی ده چې دی وعدې تاسو ته درکوي دا وعدې نه عملي کوي؟ په نورو برخو کې ډېر کارونه کېږي، خو کله چې موضوع کوچیانو ته راشي کوچیانو برخه کې توجه څوک نه کوي. په کلي بانډو کې ډېر صنفونه جوړ شوي دي د ماشومانو لپاره، کوچیانو لپاره تنه یو سیار ښوونځی نه جوړېږي. کوچیانو څښاک اوبو برخه کې توجه نه کېږي، د کوچیانو صحت برخه کې توجه نه کېږي، د کوچیانو د مالدارو برخه کې توجه نه کېږي. دا ولې اصلي خبره ده؟ نو زه چې څومره فکر کوم په تېر نظام کې کوچیانو ته کار نه ده شوی او داسې یو انګېزه نه ده ورکړلې شوې مؤسساتو ته چې دلته یو قشر مهم قشر پسمانده قشر چې هغه له ټولو هغه اولیه چې کوم د انساني ضرورت ته شیان دي هغه نه دي ورته شوي. لکه دارغه تعلیمي مسله ده، څه کومک نه ده ورته شوی، چا توجه نه ده ورته کړې. د څښاک اوبو مسله ده، چا توجه نه ده ورته کړې. او سیاقي مانده پاتې شوي دي، چا پوښتنه نه ده پرې کړې. او همدا رقم نورې ستونزې چې دي هغوی په خپل ځای پاتې دي. خو انشاءالله ما خپلې هلې ځلې دلته ولایت کې هم تیزې کړې دي، مؤسسو ته هم دا خپل غږ رسولی او بیا هم مرکز سره هم خپل دا خپل غږ شریک کړی چې مرکز له طریق نه هلته چې کومې مؤسسې دي په کابل کې مراکز دي هغوی سره هغوی هلته همغږي وکړي تر څو د هغو له طریق نه موږ په دې مؤسسو فشار راوړو چې د موږ د بېوزلو کوچیانو سره دلته مننه رئیس. کورم بدن داسې ویل کېږي چې د کوچیانو مالچرونه د تخار په یو شمېر ولسوالیو کې غصب شوي دي، دغه مالچرونه عملا په کرنیزو ځمکو تبدیل شوي دي. دسې یو موضوع نه داسې خبره سي چیرته دي تاسو څه کړي دي؟ نو د تخار په ولایت کې ښکاره هم د تخار په ولایت کې مالچرونه غصب شوي دي. په خواجه بهاءالدین ولسوالۍ کې مالچره غصب ده، هلته موږ ورغلي وو سوال سره کېناستلو، قومي مو د نفیزدم راټول کړه. خو موږ دا خپل هلې ځلې وکړلې چې د دې خلکو دا مالچرونه ورته خوښېږي. خو یو ترې دا ستونزې شته ده چې تا ته خو بهتره مال د افغانستان کې 40 کاله جنګونه شوي دي، ډېر مالچرونه هم غصب شوي دي، زراعتي ځمکې د خلکو غصب شوي دي، همدا رقم تروسه د زورواکانو په لاس کې دي. موږ کوشش کوو ان شاء الله العزیز چې دغه مالچرونه د زورواکو لاسونو نه واخیستل شي او اړوند مستحقو خلکو ته بېرته وسپارل شي. دا کوشش جاري ده انشاءالله. مننه مناسب. همداشان وضعیت د تخار په سرحدونو کې څنګه دی؟ همداشان د سرحداتو اقوامو قبایلو وزارت طرز العمل د سرحدونو په ساتنه کې څرنګه دی؟ ویل کېږي یو شمېر زموږ استاسې ګاونډي هېوادونه د تخار د سرحدونو څخه اندېښمن دي. تاسو د سرحدونو اقوامو قبایلو د رئیس په توګه دوی ته اطمینان څه دی، ډاډ څه دی؟ لله الحمد د اسلامي امارت په راتګ سره په عموما په افغانستان کې د سرحدونو وضعیت سم ده. اوس الحمدلله موږ په سرحد کې کافي ارګانونه امنیتي ارګانونه لرو، هلته کومه ستونزه نشته ده. زموږ مشرانو هم همسایه هېوادونو ته ډاډ ورکړی ده چې زموږ د خاورې نه زموږ د سرحد نه تاسو ته امنیت ده، اطمینان درکوو، هېڅ ستونزه به نه پېښېږي. نو او په خصوصا د تخار د ولایت په هکله زه ویلی شم چې د تخار د ولایت 15 سرحدي ولسوالۍ دي چې تاجکستان سره موږ مرز لرو. دلته وضعیت امنیت برابر ده، هېڅ مشکل نشته ده په دې کې الحمدلله. مننه کوم ده. تاسو ته معلومه ده چې رئیس صاحب په تخار ولایت کې د ماورای کوکچې ولسوالۍ یو شمېر ولسوالۍ کې البته د امو او کوکچې سیمې تخریبات له کبله سلګونه جریبه کرنیزه ځمکه تخریب شوې، همداشان لسګونه کورنۍ تخریب شوې. چې مثال درته ویلی شم په دشت قلا کې، درقد کې، همداشان چیاب کې هم شمېر تخریبات شته. نو په دې برخه کې تاسو څه کړي دي؟ نورو ادارو سره همغږي کړې ده کړې چې د امو کوکچې سیند د تخریباتو مخنیوی وشي؟ هو، د امو د سیند په باره کې زه به تا ته دا ووایم چې موږ د امو د سیند د تخریباتو نه په هره میاشت کې یو وارې لیدنه کوو. کوم ځای کې چې د امو سیند ډېر تخریبات اړوي او زموږ مالچرونه، زراعتي ځمکې، مسکوني کورونه هغه ته ضرر رسوي،
منګه په هغه میاشت کې خپل د سرحد د مودي سین د تخریبات او راپور د وزارت سره شریکوم. لله الحمد یو اخر استراونه منګه لرو د منګه د بار بار د مطالبه په باره کې د منګه د سرحدونو قومونو قبایلو چارو وزارت تصمیم ونیو چې ترڅو د مودي سین د تخریبات او هغه راپور تکمیل شي او هغه بیا نو د شورا د وزیرانو سره شریک کړی وو. بعدن چې دا بعد لغه نه بعد د رئیس وزرا صاحب سره شریک شوی وو هغه یو لډونبه آیات وټاکه چې هغه کې څو وزارتونه دخیل وو، وزارت د زراعتو، پټرولي معدنو پټرولي وزارتو، احصایه مرکزي پکې وه، او همدا رقم د سرحدونو قومونو اقوامو قبایلو چارو بررسي سرحدات معین صاحب غزنوي صاحب پکې وو. دوی راغله هلته سفر وکړه، قومونو سره یې لیدنې وکړلې، ناستې وکړلې، کوم دي کې چې تخریبات په پنځلسو والی کې هغه یې په سترګو باندې وویل ده، راپور یې ترتیب کړ. ان شاء الله العزیز په نږدې وخت کې زه دا ورته ویلی سم چې فني او تخنیکي ټیمونه به راځي د مودي سیند د تخریباتو ته به هلته به استنادي دیوالونه جوړوي، بررسي کوي به یې، استنادي دیوالونه به جوړوي، او زموږ او ستاسو هیوادوال به دغه مشکلات چې مخکې ورته وو په دا څو کلونو کې دا به ان شاء الله العزیز د دې پای ټکه کې ګل کیږي، آینده به دا تخریبات نه ان شاء الله العزیز. مننه رئیس صاحب پر ودان. همدا شان څو موده مخکې د سرحدونو اقوامو قبایلو وزیر صاحب تخار ولایت ته راغلی وو، نو ویل کیږي سرحدونه یې لیدنه وکړله، کومو قومونو سره یې وکتل، د ستاسو غوښتنه دغه وو، څه پیشنهادات هم څه ول، څه یې تاسو ته وعدې درکړې، څه یې وکړل مهرباني؟ نو وزیر صاحب خو راغلی وو تخار کې د سرحدونو قومونو قبایلو چارو چې کوم هغه قبایلي خلک وو هغه یې راوغوښتل، هغو سره یې ناسته وکړله، د هغوی ستونزې یې واورېدلې، هغو ته اطمینان ورکړ چې موږ ان شاء الله العزیز تر خپل توانه تر وسه پورې ستاسو لاسنیوی کوو، ستاسو چې کوم جله متضرر یاستئ هغه به ان شاء الله العزیز موږ به هغه لپاره امکانات پیدا کوو او لاس په کار کېږو. هغه وو چې بیا یو پلاوی راغی، یو لډوبه پلاوی د کابل نه راغی، هغه چې دا د عمود دریا نه لیدنه وکړله د تخریباتو نه، او ان شاء الله العزیز ډېر زر نږدې وخت کې به هغه مشکل په خدای حل کړي چې هغه تخریبات دریا مودي تحقیقات ورته ډېری تخریبات کوم ولسوالۍ کې شوی وو په تخار؟ نو په تخار کې ډېری تخریبات په درقت ولسوالۍ کې ډېر تخریبات دي، قریبا 200 کیلومتره مساحت سرحد لري کمجاد تاجکستان سره، چې په دې کې ډېر تخریبات په درقت کې موږ لرو. چا چې خپل کور خپل ځمکه له لاسه ورکړې حکومت ورسره څه کړي؟ تر دې دمه خو حکومت ورسره هېڅ هم نه دي کړي، خو ان شاء الله پلان کې داسې شته چې د دې خلکو هغه ځمکه چې تخریبیږي او هغه ضایع کیږي دغه لپاره به استنادي دیوالونه جوړوي، او نور کوم مرستې چې په پام کې بیا عمارت لري، دولت لري، هغه بیا معلوم شي چې په وخت کې دوی لاسنیوی سره کم کړي. مننه رئیس صاحب، ورو ورو د خپرونې پای ته رسیږو. نو ستاسو اساسي ستونزې څه دي؟ یعنې د تخار د سرحدونو اقوامو قبایلو ریاست اساسي ستونزې څه دي؟ د اسلامي عمارت له رهبرۍ څخه تاسو څه غواړئ؟ لله الحمد په تخار کې موږ داسې اساسي ستونزې نه لرو، یو لړ مشکلات شته، ابتدایي حالات دي، عمارت ابتدایي ده، الله به دا مشکلات حل کړي، چې دا مشکلات د موانع لرې شي او مې ستا دغه ستونزو ته خپله لاره د حل پیدا کیږي، نو هغه ستونزې دونه قابل تشویش نه دي، لږ مالي امکانات کم دي. ان شاء الله العزیز که چېرته الله رب العالمین یو پراخي راوستله او دا مالي امکانات ستونزې حل شي، نو درته ویلی سم ټول مشکلات به د دې سره حل کیږي. نه مننه، الله دې مشکلات حل کړي. رئیس صاحب په پای کې د افغانستان خلکو ته په ځانګړې توګه د تخار ولس ته ستاسو پیغام څه دی؟ د افغانستان خلکو ته عموما او د تخار خلکو ته خصوصا زما پیغام دا ده، لکه څنګه چې د اشغال په وخت کې د اسلامي عمارت لاسنیوی کړی، تر څنګ یې ولاړو، همکاري یې ورسره وکړله، او دغه اسلامي عمارت یې تر دې سرحده راورساوه چې اشغال ته د پای ټکی کېښوده او عمارت سره اوږه په اوږه ولاړو، آینده کې د عمارت نه حمایت وکړي، د عمارت تر څنګ ودرېږي، عمارت ته ښې ښې مشورې ورکړي، او د اسلامي عمارت
همکارو ملاتړ وشي. رئیس ګورم ودان چې مرکې ته حاضر شوی، ډېر ډېره مننه. تاسو نه مې او جهان مننه چې موږ ته وخت راکړ. الله یې تاسو ته اجر درکړي چې زموږ اواز تر مشرانو ورسوي. تاسو ته د خدای پاک اجر درکړي، ډېره مننه. ګورم ودان، درنو لیدونکو او اورېدونکو، تاسو نه هم مننه. تر بیا د خدای په امان.